الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سنة دسيرت مبارک درسونه مونږ بیا شروع کړو، او د الله سبحانه وتعالی رحم دی چې موږ له توفیق راکو بیا د دې چې د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت واورو او د هغه په طور طریقه باندې ځان پوه کړو، او هر سړي ته الله سبحانه وتعالی دا توفیق نه ورکوي. ډېر خلک کلمه وایي لا اله الا الله محمد رسول الله، او هغوی نه د توحید نه خبر دي او نه د خپل پیغمبر نه خبر دي چې هغه څوک. د دې نه مخکې چې درس شروع کړو، یو اهمه مسله هغه ده چې دا بعض ملګري رفع الیدین کوي په مانځه کې، خو کله ناکله سړی وي د دې کولو نه نه کول غوره دی، ټوغې کوي په دې طریقې پورې. نو ده دا رفع الیدین مخکې ورځو کې مې ولیدو، زه یې بدلو د سنتو لپاره او په دې روانه روانه کې دا چلو کړو. دا که دا ټکی لږ سخي بې ادبي دي مافي، خو د پیغمبر د سنت د غیرت لپاره د ښځو په شان لاسونه څوک دسې نه وایي. لیدلی هم دي دسې که نه هم دي دې ته لاس اوچتول نه وایي، دې ته وایي لاس خوځول. دې ته څه وایي؟ لاس خوځول. ده داسې لوکي رفع الیدین دې ته وایي، داسې غوږونو پورې، اوږو پورې، سینې پورې، درې طریقې. خو دې چې لاس اوچت که صحیح، او ده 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 نه د هغو په صف کې شو کوم چې وایي چې نشتي، او نه د دوی په صف کې شو کوم چې وایي چې شتي، په منځ کې پاتې شوې. د رسول سم طریقه بیا به صحیح عمل کوه. رسول سم طریقه د رفع الیدین هغه دا وه چې اول خو رفع الیدین معنی ده لاس اوچتول، نو لاس ته اوچت شو. کوم ځای پورې اوچتی؟ د دې لپاره درې ځایونه دي: سینې پورې اوچتی، اوږو پورې اوچتی، غوږونو پورې اوچتی. دا درېونه طریقې د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابتې. نو دا یو تنبیه ملګرو ته وایي چې زینه مو بعض د هغوی د رفع الیدین رفع الیدین نه دي، صرف لاس خوځول دي، او په هغې ځان خوشحاله کړي چې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې عمل وکړو. اوس یو سړی دی رکوع کوي، لکته تللی نه وي، بس سر اوچت کړي. موږ ټول په اعتراض شروع کړو چې دا رکوع شته صحیح نه ده، ولی ځکه چې په طریقه د پیغمبر نه. دغه شان د رفع الیدین دا خو ثابت دي، خو کیم په طریقه ده چا د رسول صلی الله علیه وسلم. او دا کمزورتیا په بعضو ملګرو کې زه وینم چې شتي، او په عربو کې دا اکثر کمزورتیا ده. هغوی بالکل هسې لاس دسې کوي، لرې نه دسې کوي، او بیا ودرېږي. دا طریقه غلطه ده که هر څوک کوي، هر څوک چې کوي په دې والله که چېرې زموږ سترګې سوځي چې دا ملګری دی او دا خپل دی او دا قوم والی دی او دا ملک والی دی. د رسول صلی الله علیه وسلم د طریقه د ټولو نه اوچته ده، او پیغمبر موږ ته د ټولو نه زیات ګران دی. د رسول صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت موږ بیانوو، او په هغې کې موږ
د اسراء او د معراج واقعه بیان کړې وه که تاسو ته یاد دی. د اسراء او معراج واقعه موږ تفصیلا بیان کړې وه او آخرنی درس زموږ په دې عنوان و د اسراء او د معراج د واقعې نه عبرتونه او درسونه. ولې دا واقعه را پیښه شوه او د دې نه موږ ته څه فایده میلاویږي او څه نه میلاویږي، دا ټوله مسله موږ هلته بیان کړې وه. د دې نه مخکې چې دا بله مسله شروع کړو چې د هغې نه بعد څه وشو، نو دا خبره یې د ساتئ چې په دې رحله کې د اسراء او د معراج دا سفر چې کوم و، په دې کې الله سبحانه وتعالی غټ حکمتونه او اسرار پټې خبرې او پټ رازونه په دې کې د الله چې په هغې باندې هوښیار سړی پوهیږي. ما دا خبره تاسو ته بیان کړې وه چې الله سبحانه وتعالی خپلو پیغمبرانو ته ناشنا ناشنا نښې ښیي دې لپاره چې د دوی ایمان او یقین هغه ښه ډیر شي، او د نیکانو خلکو طریقه هم دا ده چې هغوی دا غواړي چې زموږ د ایمان او یقین دا څه شي دا ډیر شي. ابراهیم علیه السلام الله ته ووي ارینی کیف تحیی الموتا، یا الله ته مړي څنګه ژوندي کوي. الله ورته وویل ولم تؤمن، ایمان نه لرې که څنګه؟ وایي نه، ایمان خو لرم، ولكن ليطمئن قلبي، چې دا اطمینان او ایمان دا ښه ډیر شي. نو د ایمان د ډیرولو لپاره هغه د دې خبرې تپوس وکړو د الله نه. نو دغه شان رسول صلی الله علیه وسلم ته هم الله ناشنا نښې وښوي. الله د ابراهیم علیه السلام په باره کې وایي وکذلک نوری ابراهیم ملکوت السماوات والارض وليكون من الموقنين. ما وی ابراهیم علیه السلام ته د ځمکې او د اسمانونو بادشاهي ښوولې وه، ناشنا ناشنا نښې الله وایي ما ورته ښوولې، د دې لپاره چې د ده ایمان او یقین ښه ډیر شي. نو زموږ پیغمبر ته هم دا ویلي لنوریک من آیاتنا الکبرا، پیغمبره چې موږ تا ته غټې غټې نښې وښایو. نو په دې کې الله سبحانه وتعالی غټې نښې وښوي. که تاسو ته یاد دا خبره ما تاسو ته بیان کړې وه او دا خبره یاد ساتئ، د سیرت د رسول صلی الله علیه وسلم ټول دوه کاله کې ختمیږي که درېږي که څلور کې پنځه شپږ کې الله عالم جبه څومره کې ختمیږي. خدای ته ساتئ چې دا ټول سیرت په یو بل له پاسه جوړ شوی. اول چې موږ د سیرت شروع کوو نو په هغه ورځو کې د کعبې د جوړولو مسله، اول پیرچا جوړه کړې وه، بیا قریش والا څنګه جوړه کړه، دا ټوله مسله موږ بیان کړې. دا مسله هغه درس کې به موږ له مخې نه راځي کله چې رسول صلی الله علیه وسلم مکه فتح کړه، او هغه له څومره لرې دی خو دا خبره د هغې سره تعلق ساتي چې رسول صلی الله علیه وسلم کعبې ته ورننوتو، د کعبې شکل څنګه و په هغه وخت کې. نو دا مسلې چې کوم موږ بیانوو دا ټول د یو بل سره تعلق ساتي. تاسو ته ما دا فایده او حکمت ذکر کړی و چې کله سورة الاسراء او سورة بني اسرائیل سړی کولو کې په پنځمه سپاره کې، نو په هغې کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کوي سبحان الذي اسرى بعبده ليلا، د اسراء او د معراج واقعې ته اشاره الله کړې ده. بیا د هغې نه بعد خبره د یهودو شروع شي، سړی حیران شي چې خبره روانه د اسراء او د معراج ده او اکدم خبره چا ته واوړې ده؟ یهودو ته واوړې ده. نو پکار دی چې الله دغه واقع پوره کړی وای مخکې، اشاره ده دې ته چې دا یهود د دوی زوال راغلی دی، دوی د ختمېدو وخت دی، او هغه هم د دې پیغمبر په لاس باندې به ختمېږي. همدغه شان وشو، همدغه شان وشو، الله سبحانه وتعالی یهود چې دغه ختم کړو. د دې واقعې نه بعد اسراء او معراج د واقعې چې کله راغله، الله سبحانه وتعالی آیتونه هم داسې نازلول چې هغې کې داسې اشاره وه چې نه پیغمبر به د دې ځینه وځي، او دې طرف ته پکې اشاره وه چې ما قومونه مخکې تباه کړي دي او ما داسې تباه کړي، یعنې چې دا قریش به زه تباه کوم. خو د هغه وخته پورې الله به دوی عذاب نه راولي چې څو پورې پکې څوک رسول صلی الله علیه وسلم، دا خبره موږ سره مخکې تېره شوې. الله په دغه ورځو کې دا آیتونه نازل کړو وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أمرنا متر فيها ففسقوا فيها. الله يكلت إذا يوكلت تباكومة نداغيتي كم
مشران دي او كم بگی زی مست منت کی خلق تی اغوی ته من امر وک غزم خبر و نوری ففسقوا فيها اغوی فسق و فجور شروک فحق عليها القول فدمرناها تدميرا الله اذا من عذاب خبر بغوی بند ثابت شی او د کیلو د هر سوله من تبو برباد کو دیزکی یعنی یو پټه اشاره د خیر سره به پویږي چې د قریش ته تبعی وخت هغه راغله ځکه چې الله سبحانه وتعالى دوی مشران ته امر کړی او اکثر به خبره نه ده منلې. اسراء د معراج د واقعین بعد یو واقعه رااله بیعت چې هغې ته ویل کیږي بیعت العقبه الاولى بیعت العقبه دا یو بیعت ته او اولنی بیعت بدی ته ځکه چې بیعت العقبه دا دوه دي یو سیرت کې راځي الاولى دویم الثانیه اولنی بیعت او دویم بیعت د دوانو کې فرق دی په وخت کې فرق دی سو کسانو بیعت کړو دلته عددهم جدا دی هلته عددهم جدا دی او اکثر کسان په کوم څه دي هغه جدا دي. د دې نه مخکې چې موږ د بیعت تفصیل بیان کړو چې له سوکو چې د رسول صلی الله سره بیعت کړو دا خبره ساتي د بدعي بیعتونه د صوفیانو ده دا په شریعت کې نشتی دا چې ما بیعت کړی د خپل پیر سره د پیر د پیری او مریدۍ د بیعتونه دا په شریعت کې نشتی. بیا د تصوف د څلور طریقې د چشتي دی او دا قادری دی او دا نقش بندی دی دا ټول د ځان نه خبرې جوړې کړي دا وسوس جوړې شوي دي یو نیم سل کاله کې چې دا قادری او چشتي او نقش بندی دا څلور طریقې او سرودری دا څلور طریقې د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې خلوي دا څلور طریقې د خلفای راشدینو په زمانه کې نه وي دا څلور طریقې تقریبا دیر لسو کاله دا نه وي وروسته را پیدا شو که ډېرې زیاتې ډېرې نږدې وخت ولا ورکه ډېر وخت ولا ورکه جو درې سوه کاله ووایه څلور سوه خو وی نه لکه الغرض په مخکینو خلکو کې دا نه وي او چې کله یو عمل په مخکینو خلکو کې نه وي نو پوه شي چې دا د ځان نه جوړ شوی دی خطه بیعت ولیکئ د خپل پیر سره وایي بیعت زه په دې کوم چې ګناه به نه کومه یعنې بیا به ماته چې کله ګناه کوم ماته به د پیر هغه سوچ راځي ذهن ته چې لکه ما خو پیر صاحب ته ویلو چې زه به ګناه نه کوم نو ګناه به زه پرېږدم نو دا خو ښه خبره موږ ورته د پیر نه هېرېږي او د الله نه هېرېږي موږ لوز د الله سره کړی دی چې الله ستا نافرماني به نه کوو په مخه موږ دا لوز کوو د الله سره نو کله چې موږ ګناه کوو نو زمونږ ذهن ته به دا خبره راځي چې الله مایني الله دا خبره نه غواړي زمونږ ذهن ته به دا خبره راځي دا به نه راځي چې پیر به راځي او ځکه د دې تصوف یو طریقه ده زغه موضوع کې دنه نظم بیا به خبره وکړي شي هغه ته وي تصور شیخ او تصور شیخ دې ته وي چې ته به په زړه کې د شیخ تصور او دغه تصویر دا به راولي او دا قیده به مساتی چې دا پیر وس ما ماینی او زما اوري استاد یو پیر سره بیعت کو هغه پیر په انډیا کې دی او ته په امریکا کې نو دا پیر ته د انډیا نه یې نی د صوفیانو عقیده ده ګوري زموږ په ملک ډیر شی دی دا خلک وی کوم پلانې صوفی غونته کې دی وای من ته غوړي سوړه خبره کاری صوفی دی خو تصوف ځان له عقاید دی د دوی ځان له افکار دی دا قبر پرست نه دی څومره زموږ ملکی دی څومره دا الف نه دی یا پوری دا ټول صوفیان دی تصوف د عقیده نن سبا چې کوم صوفیان دي دا ټول قبر پرستو عقیده ده به دې سو خبکیږي او به دې سو خوشحالي نو د بیعت ته خبر مې شروع کولو نو ما چې دغه بیعت په کې بیان کړو چې دا ګوره په شریعت کې نشته ما به چې کله ناکله کسان راشي سوسو پیرې راغلي لکه سي چلې زه که ستاسو اجازه دي تاسو سره بیعت کو سي چې بیعت ته ما سره کې زه چې د مسلمانانو د ملک بادشاه یم چې ته ما سره بیعتونه کوې بیعت خو خلک د بادشاه سره کوي د امیر سره کوي د مشر سره کوي دا بیعت په شریعت کې شته نو وي پیغمبر سره چې بیعت شوی دي کې اوس راشي هم په دې شوی چې ګناه به نه کوو شرک به نه کوو
نتوه ده پیغمبر ده پر ده ثابت است بلکه داوی نو نجدی که ابو بکر صدیق ته بیا صحابه کرام ده ابو بکر صدیق سلام بیات کړه په دې باندې ولغه سره خو نه ده کړه ورسیدې بده کنه نو چې دومره وخت ده بیاتونه ده نیکانو خلکو سره نه دي شوی مطلب ده چې دغه بیات خاص ته پچا پوری پر رسول الله سلام پوری بل خبر ده ده رسول الله سلام ده مسلمانانو مشر ده پیغمبر چې و دغه نه بر سوکو نو دغه یو مشر ده مسلمانانو ځکه دغه سره بیاتو نو کته نن راولېږي د مسلمانانو د خلیفہ سره بیعت کئ نو پتا باندې خصوصي اعتراض نه کئ خو چې کله ته د یو مولا سره بیعت کئ یو پیر سره بیعت کئ نبی موږ ته باندې اعتراض کو ته تپوس کو چې دا طریقه کم ځی کئ او د دې لپاره د غټ غټ کرسی به يهودي مزداري او دا کسر رواني لاس په پلاس کې ورکه نبی سي چې وګڼ ډیر لاس پلاس لاس پلاس خلق بلا سونه کی دنو بیا صادری خوری کی نو پیر سب صادر نی وری او دا صادر چی کم زی پوری رسی پا دی بنی لاس کی دنو خلق پوری بیا صادری گوٹا کی نو دا اگدا سلسلہ نو پا دی بنی تالاسی خود دا بیعتو شو لچا سرا پیر سب سرا ظالمانو پا دی سور فاتحہ کی منگو آئیو نا ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد لوز دیکن اللہ سره چې الله ستا بندگی به کوم ګناه ونه کوم چې پیر صاحب سره بیعتونه کی پیر صاحب په خپل په ګناه کې واقع کیدی شي هغه په خپل د چې ناس دې دا کوم کار چې کیدا د ګناه نور لري مزه دا کوم قصه چې شروع کړی دا تجارت روان کړی دا په خپل چې دغه دا بدعت او ګناه الله سبحانه وتعالى لمنغا د بدعات او د خرافات او نساتي او زمنغا په دې ملک یو مشکل لا غدا ازنګ به خلکو کې چې د علماء سره رابطه جوړي نو باغې کې یا افراد کې یا تفرید کې یا هغه دی کوم چې کورنی مبتیان دي دوی وی چې مولا د سره او عالم د سره هیڅ نه دی او دوی مزیاته کوي اکمی چی منی بیا ولر پیغمبر نو چته درجه ورکیو دم زیته کی په کار د جسړی منځ کې وسی چې عالم عالم دی د اوچت مقام دی او د دې بم من دوم قدر او احترام کو چې هغه د شریعت په حدود کې دنه د الله د پول نو خو بس نه شوړی دی کنه د الله د پول نو چې وړی دی نو ندی قدر د عالم کو ندی قدر د پیغمبر کو ندی قدر د الله کو او ندی قدر د دین کو هر څه ته مو ورواد شو بيعة العقبة الأولى كتاوست يادي مدى خبر تاوست ذكر كده واتي يولا سم كال ده نبوت چي كلاو رسول سم پا مكة كي طول سمر وقت ير كده نبوت نبات ديار لس كالا يولا سم كال ده نبوت ده حج پا موسم كي ده رسول سم پلاس باني ده مدينة شپك كسام مسلمان شيو ده ما تاوست باني كده وكنو شپك كسام مسلمان شيو د شپږو کسانو د رسول زم سره دا لوز کړي او چې یا رسول الله موږ به مدینه ته ځو او سبا کو دعوت به چلو موږ به مدینه ته ځو او موږ به دعوت چلو یو کال رسول الله د دوی انتظار وکړو یو کال چې دوی به سنت یې جوړوړي بیا حج راغې او دا دولسم کال لې د دوی سره ملاقات یو لسم کال کې شه مسلمانان شو د نبوت دولسم کال او رسول الله په انتظار او د اغه ځوانانو خدا دی زوانان دی چی گره کال تیر شو خو مسئله تیر رن دا زیب هم دقا موقعی لبزی رالو پر رسول سلم پسی نوی وکسان او پینزه و سراغو نو طول سو رالو دولس کسان پر رسول سلم پسی رالو سبحان اللہ دا دین دا خوریده سناشنی دولس کسان رالو دا مدینه نه سو وقت بعد بدا مدینه دا مسلمان و مرکزی دا دیزی نبا احکام د اسلام او شعائر د اسلام هغه بخوري خوست رالو دولس کسان هغه زړو کې پنځه رالو یو رانغه چې داغه مو جابر ابن عبد الله ابن رئاب یو جابر ابن عبد الله ابن حرام هغه بل د جابر ابن عبد الله ابن رئاب د مسلمان شیو خدای په دې موقع باندې رسول صلی الله علیه وسلم رانغه نو دا ټول دولس کسان راغلي دا کم چې راغلي دي د غزړونو علاوه
نبغو كده معاذ بن الحارث أو ذكوان بن عبد القيس أو دريم عبادة بن الصامت رضي الله عنه سلورم يزيد بن ثعلبة ده نمونا أسي ذهن كساتي كده يا دي خاسي ذهن كي چرتك تذكيرك كي جنو ذهن كي بجر عزيزي جديس يووخ كي ما وريد ليو أغشبك خا ما شاء الله ما شاء الله ده الله سبحانه وتعالى دي طول مرقر له توفيق ورقي جدا نمونا ياتك او ده سيرت ياتك يسي جذبة لك سنك جزمون دام القرى الله دي ولا مزيد ده علم توفيق ورك اغش بك سامن كلا ذكر كلو وزو سر دا ياد ساتين ودي سي دوم رأي كده نمونا ده ذهن كي بالكل كي نني خب يام كتسر تسزي كي دي سي نوم واغستيشي لك عباد بن الصامت دي صحابي دي سي نوم لير رازي يوزي كتاور عباد بن الصامت عباد بن الصامت ما كم زي كوري دلو سو بيعة العقبة الأولى رسول الله صلى الله عليه وسلم ملاقات التشيه عباد بن الصامت رضي الله ترشان بينزم چه كم دوي سنة غيره العباس بن عبادة أو شبقم أبو الهيثم ابن التيهان أو دي أبو الهيثم ابن التيهان هو قرر واني رناشنا أو وان چه كم دوي سنة غيره عويم بن سعيدة هذا أبو الهيثم أو عويم ده أوس قبيلين دي أو ده باقي بينزا ده خزرج ده قبيلين دي هذا خبر ما تستمر ذكر كله جو مدينة كي أنصار دي بانصار وكي دو قومون دي أوس أو خزرج نو دي زي كوز ده بينزا كسان ده خزرج دي أو دو كسان ده أوس نراغ دي دو رالو ده رسول مسلم ملاشو ده ميناء پا ورزو كي أو ده ميناء پا ورزو كي ملاوشو ده رسول مسلم ده من جو ده غر شیطان وایو ده دغی سره پا خواه که وزره ملاوشو امام بخاری رحم الله در روایت روله ده عباد بن الصامت رضی الله چه رسول صلی اللہ دوی تووی کل چه دوی ملاوشو ده رسول صلی اللہ پا ده غزیک نو رسول صلی اللہ تووی بایعونی علا اللا تشرکو بالله شیئا بیعت با ما سره کوی ده سو کسان ده رسول صلی اللہ بیعت که دیزی که چه عدد ده تمعلومی دولس کسان دی پینزه بکی آزاره دی یو ندیر آغا لی نو نوی کسان دی دی دولسو کسان در رسول سر بیعتو کو پا دی باندی چی منگ با دا اللہ سر سشه نشریک کو دویم خبره چی منگ با غلا نکو دریم خبره منگ با زینا نکو سلورم خبره بحتان نبزان ساتو یا یو بچه دا چا نی نو آغا تا بی نسبت نکو حقیقی پلار تا بی نسبت کو او دا پیغمبر نافرمانی بنا کو او دیتا بیعت النساء وی دا چا بیعت دا خزو بیعت ولی زکا چی سورت الحدید کی دقشن بیعت اللہ ذکر کرد چی دا خزو نبا دیسی بیعت آخری نو دیتا دولسو کسانو سلم دقشن خبر رسول سم کرد بیعت رسول سم فمن وفا منکم فاجره علی اللہ کتاسو کی چا دا خبری سر تا ورس سولی او دا لوزی ما سر برابرو اجری بچا دے پالاری ومن اصاب من ذلك او چاپا کسا گناہ اکڑا او دنیا کی اغتا داغی سزا ملاو شوا فهو کفارت اللہ نو دا ادھر پر کفارا شوا او کچا دی گناہونو کسا گناہ اکڑا واللہ پی پردہ چولی وا نو دا خبر اللہ تا واپس تا انشاء غفر له و انشاء عاقبه در اللہ مرزی لکا اللہ والعذاب ورکی و کاللہ بخی فبایعناہو علی ذلك پا دیو سرمان بیعتو کو دا دولسم کال دین نبوت دا حجرت تا مسئلہ گوری دا دی سر تعلق ساتی نیجدی در سونی که با دا حجرت مسئلہ جی رسول سم حجرت سنگو کو نا دا سلسلہ دا دی کلونو دا یاد ساتی دا دولسم کال دی رسول سم دا دوی سر دا بیعتو کو او دایو تووی رسول سم تووی چی تاسو با آلت دعوت کوئی نو یو سفیری وٹا کو اولنی سفیر پا اسلام کی اغد مصعب ابن عمیر العبدری رضی اللہ عنہ مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ اور دا سیرت تبزی شارکوم انشاءاللہ مصعب ابن عمیر دا اوزوان علیکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم مصعب ویتبا دیسی کارو کی چی سفیر بشی او التبا دعوت تا چلے دا اوزوان علیکتے خو رسول صلی اللہ علیہ وسلم مغٹا ورکڑا خدا مصعب دا مکی دا مدینی ہے Thank you.
دا د مکی دی اقمل دارو کسانو کې دا د مکی دی رسول سم د دې کسانو سره ولېګو وې دې ځان سره بوزي زمونږ ځوانان هغه له دې زموري ورکی چې تر کافرانو ملک ته ورشه مدینه ابتدایي ورځی دی او رسول سم دې ځوان لکه د زموري ورکړې دعوت وکې ته د کی دا کمالو چې قران به ډیر خوږ وي مصعب رضی الله عنه بل دې چې حکمت وسره دعوت به کوسن نشنه طریقه باندې به دعوت کو نه د دنه به خلک ډیر متاثر کیدو او دې مشهور په مقری باندې مقری نن سبا خو صرف قاریانو ته ویل کی په هغه وخت کې یعنی عالم ته به دا ټکی وي نو رسول الله سلام دې مصعب بن عمیر د دوی سره ولېګو چې تل ارشه او سبکه د اسلام دعوت بک نو مصعب بن عمیر رضی الله عنه د شهادت وقعده بل غزو احد په دغه کې راځي خو زه صرف د دې سیرت ته اسی اشاره کومه کچر تر دې نه څه زموږ په ځوانانو کې جذبه پیدا شي مصعب بن عمیر رضی الله عنه من السابقین الاولین د باغ کسانو کې دغه لري کوم تذکرې چې الله په سورۃ التوبه کې کړی چې هغه اولنی کسان چې اسلامي قبول کړي جنگ بدر کې شریک شوی دی په جنگ احد کې هم شریک شوی او په احد کې جنډه د مسلمانانو د سره وا یعنی په هر ځای کې غټه زموري پیغمبر دلا ورکي اوس د معمولی زموري دی چې ته په مدینه کې دعوت کې وته وي مصعبه الارشه او الت حالات تو وګوره کسانو تو وګوره دعوت وچلو کچرته مونږ درځو چې مونږ ته حالات صحیح هغه برابرې غټه زموري دا بیا دا غینه غټه زموري ده په جنگ کې جنډه نیوه په هغه وخت کې دا جنډه نیوه دي سیو چې دا جنډه ولیده او دغه خلکو وبیلله اگر که زور وري اگر که زور وري وره خو چې جنډه ولیده نو بس جنگ دوی وبیلو نو ځکه په هغه جنگونو کې جنډه ولیدو ته نه پریږي دا په سیرت کې برازي چې د بس صاحب خپل د سر د چل شوی دا ته بیانوم د بس صاحب کرام ولا سونه به پرې شي نو دي زن پوری نه ولي وا دي سینه پوری کله کړه چې بل سوکره هي ځای اوچته کی سابتي و تو زن کدن به و خو دا جنده به اوچته نه ولي و چې سوکره شي وایي ته اجنده به تو سره دا غنه مسو تو رولې دوا خو دا جنده به ولي دوت نه پرې دي دا به اوچته ساتي نو په احد کې په هغه سخت جنگ کې جنده چا سره وا سره مصعب رضی الله عنه سره وا مصعب رضی الله عنه اول نه انسان چې د جمعې مونځ په مدینه کې کړی دغه دی اول نه انسان چې د جمعې په مونځ کړی دی په مدینه کې هغه دی ته د پلاس باندې دنیا کسانو اسلام قبول کړی دی ځوان او غټ کسان دا غوی واقعه ته بیا بیانوم او سید رضی الله عنه او سعد بن معاذ رضی الله عنه هغه د الله عرش خو زیدلی و دا غبه مرګ سره هغه د پلاس اسلام قبول کړي دا غن غرونه الله اسلام ته راوړي د په دعوت باندې دي نو د دې مصعب بن عمیر البدری بدر کې شریک شو او بدر ولاغه کې سان دي چې رسول صلی الله علیه وسلم وی او الله راه کار شو دی وی چې بدر ولا سم کې ما بخلي او کیو دانه مصعب بن عمر انت کله په تولګه د رسول سم دعوت کې او رسول سم په دارو الارقم کې او دارو الارقم خبر موږ سره مخ کې تیر شي اوس کې چاته نه یاد الله دې مل شي دا وي خو موږ واضح بیان کړو چې دا زه کم زی کو دا کور ولي غوره کو رسول سلام دارو الارقم ابن ابي الارقم الته رسول سلام وو دعوت به چلو چې کله دې خبر شو چې دسي رسول سم دعوت کې دې خواله ورغه زری اسلام قبول کو چونکه چنانچه څنګه ولی او نه نه اسلام قبول کو خو چې راووتو نه اسلام پټ ساتو د خپل مور او د قوم نه یریدو نه دیب پر رسول سلام پر سراتو پټ پټ او دغه نه به دین یې زکو اولنی درې کاله کم چې پټ دعوت چلی دلې په دې کې دم اسلام قبول کړي د دین مخ کې چې رسول سلام د دعوت راخکار کی دیب پر رسول سلام پر پټو مصعب بن عمیر رضی الله سخ نازبین انسانو په مکه کې په ځوانانو کې د د په شمالدار چا نه ولیدلې او د د په شان خيسته الک او د د کپڑے چې مکی ولا بوته پس خیدو
او د چې بکه مخوشبو استعمال ولا نو پلار باندې چې به تیر شو بیا چې به څوک بغلار تیریدونه هغوی ته به پتهولوی چې مصعب رضی الله عنه په دې طرف تیر شوی. د مکې ځوانان مشران بوډاګان ټول به د دې حسن ته د دې مال ته د هر څه ته پسخېدي. خو دا حسن دا مال دا جامع دا خیس دا عطر دا ټول د الله د رضا دپاره قربان کړي. دیسې ځوانان مصعب رضی الله عنه باندې ډېرې سختې تیرې شوي دي، زه هغه تفصیل له نظم ځکه چې بیا به خبر رانه ډېره اوږده شي. الغرض دا چې مصعب رضی الله عنه حبشې ته هجرت کړی او بیا مدینې ته هجرت کړی او په دې ټولو هجرتونو کې دی شریک شوی. او په صحیح بخاري کې دا روایت دی د براء ابن عازب رضی الله عنه، وی اولنی کس چې د مکې والا نه زموږ خواته راغلی و اول من قدم علينا مصعب بن عمير دا ولنه کسر غلی و ابن ام مکتوم عبد الله ابن ام مکتوم غلون اغم تلو دا ولنه کسانو کیو وكان يقرئان الناس او دې دوانو بخلقو ته قران خو دا غلی بعد بلال راغله سعد عمار دا کمزوري کمزوري راغلی. ثم قدم عمر رضي الله عنه بيع عمر رضي الله عنه او شل كسان وسرو اغاده هجرته واقعه من اشاره وتكره وبه تفصيل به خراش. ثم قدم النبي صلى الله عليه وسلم بطول اخره كي رسول صلى الله عليه وسلم ابو بكر الصديق رضي الله عنه وسرو خبر دي پوری ذکر کړه چې مصعب رضي الله عنه فكم كسانو كده فاولنو كسانو كده اجتلا دريم قال ده هجرته ودو حد واقعه لغه تفصيل برازي ان شاء الله. پاره کې مصعب رضی الله عنه چې کم زړورتیا راخره کړې او کم جهاد د کړې هغه ته انسان حیران شي. په دغه جنگ کې اوله کې دا جنگ د چا په لاس کې و؟ مسلمانانو په لاس کې و. او بیا دا جنگ د کافرانو لاس ته واوړېد او په وخت کې په مسلمانانو باندې په رسول سم باندې ډېره سخته راغلې وه. د رسول سم خوشه کې چې کم کسانو دغه دفاعي کوله یو څو کسانو فهو كي يو مصعب رضي الله عنه خود ده زمورين پا دي ديري ويچ يو طرف ده رسول صلى الله عليه وسلم دفاع كولي و بل طرف ده پلاس كي جندم و ده مسلمانانو او ده مسلمانانو حالات دير گرد وطشي دقا دفاع كيو ده او ده جندي خيالم كو چي او کس ابن قمئة وتوي لأي تفصيل بالتا ده بيان كما ابن قمئة خبیص چي کل راغنو پا ده بنده گزارو كو په ده باندې چې ګزار وکړو دا ښی لاس ته پرې شو په کوم کې چې د جنډه نیولې وه. نو دې په دې سوچ کې د پیغمبر سره سوچ و چې د پیغمبر ته څوک ورسي به او ده ته به نقصان ورسي. او د دې نه چې کله دا لاس پرې شو نو بیا د دفاع امید څه شو هغه کم شو. خو دلته د یو لاس دی او په دې یو لاس کې څه نیوه غواړي جنډه نیوه غواړي. نو سیرت کې راځي چې کله د دنه له لاس پرې شو نو په هغه ټیم کې د دې آیت تلاوت کوو وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل. الله وی محمد نه دی یو پیغمبر دی دنه مخکې نور پیغمبران تیر شوي. ځان له تسلي ورکوله که چېرته زموږ د پیغمبر نه ووجلی شي نو دنه مخکې تیر شوي. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. الله يكشف دي مرشي يسوكي مركي نتاسو بدا دين بريدي واپس كي گئي بس زال لي تسلي ورك ولو دا آياتي وي پا گس لاس كي دا جنده ونوا ابن قمئة چه بي بل گزارو كي دا گس لاسي دي بريكو دا گس لاسي دي بريكو نو پا دي خپلو مطو كي پا دي مطو سره دا جنده نوولي وا او دی سینی تک لگه کرده و ناغه تا پتوله گیده چیده که نور سنیشت. نو بیه پی ده نیزی یا ده غشی گزارو که پا ده مرهی که و بلکل نا غشی ده پا مرهی که ده نلار ناغه سر مصعب رضی اللہ عنه رولی دو او جنده نورو ملگرو چتک. مصعب رضی اللہ عنه ده دنیا نلالو ایسو سرنو
ذکر صحیح بخاری کی دا روایت تے چی ابو وائل وی وی منگا پا خباب رضی اللہ عنہ پسی تلیو بیمار شیو او خباب رضی اللہ عنہ پا آغا صحابہ کرامو کی دے چی دتا دیر تکلیفون ملاو شیو وی چی منگ دا غسر ناسو وی آغا خبر شروع کرد چی حاجرنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم نورید وجہ اللہ منگ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حجرت کردو دا اللہ رزام لٹاولا فوقع اجرنا علی اللہ نوزم اجر دا چا سر دے اغدا اللہ سر دے فمننا من مضا پا منگ کے باز مرشو او پا دی اجر کیو تیسو ملاو نشو یعنی پا دنیا کیسا وانا غستو عرصے پا آخرت کی پا غو کی یو مصعب بن عمیر رضی اللہ قتل یوم احد دو حد پا غزا کی اغا وجلے شیو او دا غسر یو زول غند کی سادرو دا اغا زوان دے چی دا سر چی کم لباسو اغا با دا بلچا سر نو او دا چی کم خوشبو با استعمال والا اغا با دا بلچا سر نو نو دے چی کلوی مرکی دونو دا سر سادرو زول غند کی سادرو نو رسول سمجھے چی دا غا سادر پی واچ ہوئی سادر پی منگا اچھو نو چی سر با مولا پٹو خبی بخکار کیوئی او چی مخبوب والا منگا چی انو سر بیخکار رکی دو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویناسو او دت اکتو او جڑلی او دیوی او ما دی پا مکہ کیم لیدلی او دی ما پا مکہ کیم لیدلی او دت ناشنا یو وخو پا آغا وخ کی دت آغا لباس دت آغا خائص دت آغا خوشبو دت آغا ناس تا پاس تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما تا معلوم دا مکہ کیم لیدلی غر سا آغا قربان کرو پا دے باندی چا اللہ سوئی ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق اللہ اسے چیتا اس سریدہ ختمی دن کی اسے چیتا اللہ سریدہ غباتی کی دن کی مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ آغا سا غورک لو کم چا میں شباتی کی دن کی لو کم چا ختمی دن کی لیا غی آغی پری خوتو در مصعب رضی اللہ عنہ سیرت تماسی اشارو کرکا چرت ردی دلسا زمان پزرونو که جذبه پیدا شی چی دیسی علکان و دیسی زوانان هم اللہ پیدا کرو در اسلام و در مسلمانان و در خزمت تا پار مصعب رضی اللہ عنہ لار مدینه تا پا مدینه که اغدا اسعد ابن زرارا رضی اللہ عنہ سرم علمشو او اغتاوی چیز بستا پا کور که ما اسعد ابن زرارة دائم قولا مخكد رسول صلى الله عليه وسلم الاشيء باقا ولا نو كسان اشبهو كسانو دام دي ناشنا انسانو رسول صلى الله عليه وسلم دائم مشرکده و بخبل قوم باني دام زوانا لكو و بيجي كلا دائم مرشو اقوم والرالو برسول صلى الله عليه وسلم يا رسول الله كم نقيب چتا منگ در اکده و مشر اغا مرشيه در رسول صلى الله عليه وسلم وطيزستاس و مشره نو دے مصعب رضی اللہ عنہ اوچھت انسان دے لارم پا دوں اوچھت انسان پسی اگو تے ماس رب اوسی او چیسا مشکل تا تا پا دعوت کی رایی زب پوشو دا خلق پوش تا دعوت کواو زب اس رو والانی دسی زوانانو یو ناشنا واقعی چی کم راغلی پا مدینہ کی آغا دا دعوت پا دی سلسلہ کی چی ارز اسعد ابن زرارا رضی اللہ عنہ دتا ہوئی چی وزو دعوت تا پارا دیووتو نویزو دا بنو عبدالاشحل تربتا دیو قوم دیو مشہور قوم دیو زورور قوم دیو کچرت دوی کسا کاروشی نو دیر بخی مصعب رضی اللہ عنہ تیزا سیری چیزو تا دوانا لارو دا غوی و باغ و غٹ دا قوم دا بنو عبدالاشحل اغیت ورن نواتو نو دا کوئی پا غالا کینستو دعوتی شورو کو سکساو تراجمشو نو دا آلت دا غنب خلق دے متاثر کی دو خلق مسلمانی دو او پا مدینہ کی دیسی او آوازم چلے دو چی دا مکین دا رسول سم سفیر را غلے خلق بتا متاثر کی دو
نبديك دوك سان لالو سعد بن معاذ او اسيد بن حضير رضي الله عنهما ودي الاسلام نو قبل كره او ددوان دي بن عبد عبد الاشهل كيدي ودي خبل قوم بمشران كيدي نودي سعد اسيد توي سعد بن معاذ ويبدي دوانو بس ورشا وتوج لتاسو زمان دا كمزوري سلا قمره كوي سلا تاسو دا دوية غدين پا دوية باني گرور كوي او چه دنن نبادم پا دي علاقة او دا دي قوم پا منس كوي ننم او دا وتموي وي اسعد بن زرارة زما دا ترور زوية دا وكدام يا ترور زوية نوية دوية دوانو قيسة ما ننختم والا دا سعد رن دا ترور زوية دا اسعد دا چه دا ترور زوية دا دا سعد بن معاذ رضي الله عنه او دا ترور زوی یعنی دا مور دا طرفنا دا پلار دا طرفنا دا مور خوری دا او دا لغی زوی دا نوی که دا چرت زمان دا ترور زوی نوی نو دا دا قصه دا دا خبر ما ننختم اول خود دا غیدلاس و تسنی شام بیلی او سید رضی اللہ عنہ لحر او خپل نیزه دا زن سر رواغست او پا دا غدوانو بسی ورائی مصعب ردان خونه پی جندو جیلا سوکتے نو دي أسعد بن زرارة وتوي وهذا سيد قومه دي دخبل قوم بمشرانو كده تبشر روانت رشتيني خبري وتو كده الله دين وتسم واضح بيانك كچرت دي اسلام قبول كنو زمون ده پاراغتا فايدة ده ندغا وتوي مصعب رده وي كراغي وكينا ستونو خبرو بوسروكو چكال راغي نوالالو خبري وتكولا وتوي ما جاء بكما إلينا تصدون السب مطلب دي سم مقصد دي جراغلي يدلت منغا پريدي زمانغا قوم پريدي خبال كارك كوي بحاري كوي مصعب رنا وتوي وما وريدي لي ترخ بالقوم مشاري آغاو تياو يما وليس الشك وشك نخو دا مشارانو دا كار ني مشاران خو خبر ووري كخوخش وخوخش وكخوخانش وتوي بيارانش نتخو بغير وريدونا خبر ما پسكي دي خبر متأثر کو کی نست ویزو ہے تس اگر اللہ کلام شروع کو ودا خبری در اللہ دی زمون ندی دا زمون پیغمبر بیان کڑی اگر تد وحی شوی او دغه شاو سره لیاو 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 اگر ول دی سینا سو لک سرسری چ بس لو والا بیڑڑا والا والا خبر ول اخوان ورکو مصعب رضان اگر ته چیدہ خبری ہوتا کولی خبری ہوتا کولی نو پا دی منس کی دغا اسعد دا اسعد چیدے دے سی موسکیشو عفوان اسید اسید رنہ دی سی موسکیشو ویدہ خو دیر خو گی خبری دیر خو نیو کو اگو تی دیر دیر خون بالا وینی چکلت دی تورننو سی وستا سخون لی دلے خو توی کل چیو سرستا سو پا دی دن کی ننوزی نو سکی اگر توی غسل بکی او بیا با گوائی ورکی دا دی خبرو کلمه و توی اگر توی سیده وی فقام و اغتسل پاسد او غسل اوکو او کلمه وی دا شهادت و صلا رکعتین و دو رکعت موزی مل توکو بیا دی دوانو توی دی اسعد تا و مصعب رضیانت وَإِنَّ وَرَائِي رَجُلًا نمانا شاعت يو سڑے كدغ سڑی دا خبر او من لکن طول قوم اسلام قبل لئی خو كدغ سڑی او من لہ او زید بسیو گرائی لئے گاما او سید دے چکل الار سعد بن معاذ رضا و تیوی آغا شاعت نوی سنگ چی تلے بدلون دا بگراغلے قسمی او خلوی بدلون پتا کرا غلی کسانو تا دی سووی اگوی کسانو سر ما خبری وکڑی سر تیسی سر گڑی وڑی نوی خبری دو مورانی ندی او ما من کرو من می کرو ناغوی چی ست غوالی آغا با کو خواب یو سیدی با کینا چی کینا ستونو دی ساعت تیوی وی بل خبرت دی نی خبر وی سر وی بنو حارث خاندان چی کم دی اگوی او خبر کرده تا دی نی خبرش وینا نیو خبر سیوی ویوی چی منگ دا اسعد بن زرارو جنو دی ختمو
او یو ته پته لري چې ستاده ترور زوی ده نو ستاده شرمولو لپاره را خبره کړې ده. تا کمزورې غني تا سپک غني نو ځکه ستاده ترور ده زوی کې سوج. سعد ردن سعد بن معاذ غصه شو پاس له خبره نيزه را واسته وي چې زما ترور زوی له هیڅوک لاس نه شوړلې برو حارث ولا بس برو حارثه ولا بس یو کار بس لاړ باغوي بس چې کله باغوي بس ورغه غږ دواړه خوشاله نه شو نو یده ته پته ولګېد چې زه دې اوسید سب دې لپاره لګلم چې دې د دوی خبرې واوري. اوس نه کېناستو تاسو را څه خبرې شروع کړي او بیا دغه ته ووي اسعد ته ووي ابو امامه دغه کنیت ابو امامه وي ابو امامه که چېرته زما استا په دې منځ کې دا رشته نه وی که نه نو نن به تا هم زما خوی لیدلی وی چې ته زمونږ علاقې ته راځي او خلک د هغه دین نه اړه چې مونږ به د اوسو پورې یو زمونږ د پلار نیکه دین. نو مصعب رضی الله تعالی عنہ ته دي چې کار وکړه کینه دا خبره واوره کدی خوخه شو ډیره ښه ده کدی خوخه نه شو نو مونږ په تاسې زور زبردستي خو نه راوړو. دې ته حکمت وایي. څه ورته وایي؟ حکمت. نن سبا د عباس د اولې ورځې نه د سړي نه ابوبکر صدیق رضی الله عنه جوړی چې ته به د اولې ورځې نه د هغه په شان کې نه نه یې مني دا د بې دینه سوی وایي. هته رورو رورو د دعوت خو زه وایم کندې ملګرو ته چې دا خو دومره سخته لار ده دې دعوت ته چې نه نیم سوه کاله پکې نوح علیه السلام پاتې شوی دی او صرف اتیا کسان یې ځان سره مسلمانان کړي دي په نه نیم سوه کاله کې. او ته ماله په یو هفته کې دنیا په بل مخ اړې. یونس علیه السلام پکې د مئی خېټې ته ولیدلی. یوسف علیه السلام جیل ته تللی. رسول سلم ته وګوره د خپل علاقې نه به هم وشړلی شي ټول دې دعوت ته پار خطبه ورو ورو کار کې. اوس دا حکمت دی ځکه سعد بن معاذ د خپل قوم مشر دی. دا سره خو بدماشي نه چلیږي. دا سره چې بدماشي کې کار ټول ورانه او چې دې په خلاف شي ستا او خپل قوم ته ووایي چې دې سړي خلاف به ودرېږو نو څوک به د ملګرتیا وکړي؟ نیکې ملګرتیا به یې څوک ورته وي کینه ګوره پاره خبرې کو ته مشر سړی د خپل قوم او ته کینه چې کیناستلو ده خپل نیزې په دې ځمکه کې وټومبله هغه ته وی وایه څه وی قرأ علیه القرآن شروع د قرآن نه وکړه. د قرآن ډېر سخت اثر کوي په انسان باندې. د الله کلام دی. او ما یو ویډیو لیده د سعودي عرب یو مشهور قاري هغه یو انګریز ورسره ناست و او د اسلام دعوت ورکړ. ډېر مالدار سړی و او دلته په ډېر غټه سطحه سه کار کو. نو هغه ته یې زه به تاته یو څو خبرې کوم او ته به فرق معلوم کړي. هغه صحیح ده وکړه. نو عام عربي وي خو په خوږ آواز کې ووي څنګه چې قرآن وي وي یو دا کلام دی وادي ورته هغه یو بیا ورته قرآن وي په خوږ آواز کې وي یو دا دی دم د عربي په ژبه کې هغه یو وامې ورېدو درې مو ته شاعري وکړه په خوږه ژبه کې خوږ آواز کې وي دم د عربي ژبه ده وادي ورغه وي درې ونو بار کې څه خیال هغه دې سوچ کوو بیا وی وی دا منځ کې چې کومې خبرې وي دا ماته څه جدا ښکاري. د دې ځان له خوانو دا ولنۍ او د وروستنۍ دې مال دومره خوند رانه کړو خوند دغه کو دا کوم چې په دې منځ کې وي یعنی اول پیر دې قرآن اوري دا قرآن زړه ته کوزیږي. د دې یو د الله خبرې دي نو ډایرک هغه څه پړدنی ډایرک زړه ته راشي یو خون پیدا کی. ما په خپل غو ویډیو کته نا غقاری ته وی ودا ولنی خبره او درې دومره خون نه و دا منځ کې چې کوم خبره په دې کې څه کمال شته دې خون ډیر کو. هلکه بالکل یو شان आवाज او جمع عربي او ترجمه غلنه ورزي چې لدې سوي خو بیا ما فرق معلوم کو په دې سره چې په زړه باندې اثر وکړو. نو مصعب ردن اولنی کار څه وکړو تلاوت یې شروع کړو. او دا د دعوت طریقه ده چې ته به قرآن او حدیث خې د ځان نه خپلې قیصې به نه کې ستا په قیصه کې دومره اثر نشتی څومره اثر چې به قرآن او حدیث کې دی. نه قرآن تلاوت چې ورته وکړو نو هغه داسې رو رو نرمېدو نرمېدو بیا ورته دعوت ورکړو. هغه ته ستاسو له پیغمبر وایسه او ته خبره به کوي زموږ پیغمبر صرف دغه وایي چې دی ورته ووي نو بیا ورته ووي ستاسو د دین کې د ننوتو څه طریقه ده
وی طریقه دا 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 غسل بکیو لاړه غسل کو کپڑے نه واغسته کلمه وی وی ثم صلى ركعتين بدركه تمنزك بيد خپل خپل نيزد زمک نه سره وسته او واپس لاړو وی فاقبل الى نادي قومه وکم زکی چې بدر قوم مشران کې راستو جرګو ته د هر قوم بزن لیوزیو پای کې برا جمع کیدو جرګی به کیدی مشران بو پای کې کې نستو چې کله غیله راغی نو ټول یو بل توی وی سعد ردن ارادین خندی لري مخ نه پته لګی چې کله ته ودری دو وی زس خبرو کوم اوری وی وا وی ټول خاندان ته زدا ما زس څنګه سره او تی دو خسړی پتہ کې هم څه غلط سنې دی لري خسړی خرای ورکه خجرګی کې خامانتګر سړی دغه مونږ ته پیژنې نو به وته دا وي وستاسو سړی او ستاسو خزي ستاسو مشران او ستاسو کشران ما سره به دا هغه وخت پوری خبرې نه کوي چې سو پوری اسلام نه قبول کړي دا مو ستاسو مونږ کی خبرې ختم اعلان طولت که ما سره رشته ساتي ما سره خپل ولی ساتي اسلام به قبله وي دا نه زمونږ غوي وي هاي زمونږ تر دې هغه به وي چې لکه زه به سره غم خادي نه کوم نو دا غره پاره دین پرې خو نه معاذ سعد بن معاذ سوي وي د دې دین د پاره که تاسو نه پاتې کیږي نو پاتې شي خو چې دا دینم نه قبول کړي دا وخت پورې زمونږ استاد سومنس کې رابطه نشته فما أمسى فيهم سيرتك الذي فما أمسى فيهم رجل ولا امرأة إلا مسلما ومسلمة سهر لدى خبره وشو ما خام بديسي حال كراغي تدد قوم أو ده خاندان هر سري وهر خزي إسلام قبول كده سر بيو سرى باتشي وصيرم أو أصيرم ندر واقعب مراشي وحب غزاكي عمرو بن ثابت الأصيرم رضي الله عنه سبحان الله دیو مزوم نه کړو جنت ته نه وته د دې سره د سود مال او د سود مال سم مال جمع کړو نو سعد بن معاذ ته وی زه اسلام لې جو قبول ولې د دې مال درا څنګه د قبلو م اسلام نه بیره د مال او د هر څه در نه زی او د کار باندې بندګی نو اسلام قبول نکو او حد جنگل چې کله مسلمانان لاړو او دته خبر راغی چې مسلمانانو باندې سخت او تکلیف ته نو بخپل اس باندې سور شو او اسلحه را واغسته ولاړ او دیسی جنگی وکو چې په نومو جنگی وکو اخره کې بالکل زنکدنی و نو د خپل قوم لې راوړو کوم چې بنو عبدالاشهل والو ناغه قوم والو ته ویه مسلمانان چې کوم ټول مسلمانان وی ته د سره پاره راوته وی دی قوم د پاره کنه الله د الله رسول د پاره وینه الله د الله رسول د پاره راوته وو مرش دغه خبره وکړه مرش خلکو رسول سم ته یا رسول الله او سیرم راغلو چا سوي چا سوي رسول سم وی انه من اهل الجنه او جنتی د یو موز نه کړي وره نه بل سې عبادت کړي سوای د دین چې راغله د وحد ته ولت شي چې هم دا یو سره پاتې شو چې د بدغه ټیم کې اسلام قبول نکو او د سعد بن معاذ رضی الله عنه خاندان نه دی او دا غیر قبیلی نه د دې بعد بیا مصعب رضی الله عنه دا سعد بن زراره په کور کې او خلکو ته دعوت ورکو د اسلام طرف ته تر دې چې پانسارو کې دې شي کور پاتې نشو شو دا بنو امیه خاندان چې کوم بنو امیه بن زید په دوی کې څه کسان پاتې شیو د خاندانونو نور اکثر خلکو سي چلو کو اسلام قبول کو ابل حج کمر روان دي د سویم کال د یار لسم کال یو لسم کال کې هغه شپږ کسان راغلي دو لسم کال کې سورالو دو لسرالو او د یار لسم کال دی او رسول سم د سفیر را لګلې چې ته به مال خبر راوړې هغه سید رسول مصعب بن عمر دن لا یو کال بعد د حج په موسم کې د رسول سره ملاوي شو او د زیری ولا ورکو ویا رسول الله خیر دے خیر په مدینه کې خیر په مدینه کې پروت دی رسول الله خزانی دی الته د ایمان وي
داسې داسې مؤمنان هلته پراته دي. رسول صاحب خوشاله شو، دعا یې وکړه. هغه ته د دینه بعد د دیارلسم کال کې په دقه حج کې بیعة العقبه الثانیه د سیرت یادول ګوره، اسان دي سګران نه دي ګوره. اوس کې څوک تاته وایي چې بیعة العقبه دوه دي، یو دولسم بل دیارلسم کال کې. د اولنی کې دولس کسان دي، مصعب پکې بیا سفیر شو. رسول صاحب ولې ګو دیارلسم له دی راغی. اوس کسان ډیر دي، دیزي کې ناشنا بیعت شوی دی. او دیتا گوره البیعت الكبرى وی دا غد بیعت ته دا غولنی نه دا غد ته دا مسلمانان چی کل را روانو سده پاس او یا کسانو گوره دیسی دا اسلام خورشه شپک کسان را غلو دا مدینه نه بل پیو کال که نور سوزی بکی زیاد شو و کسان را رو و سده پاس او یا کسان را غلو بیعت له رالونو د دغه حاجیانو سره کم چې د مدینې نه روان و اسلام یې نه قبول کړی، نو دوی پکې په منځ کې را روان دی. یو بل سره به دا خبرې کولې وي په لاره کې چې د کمې پورې به زموږ د پیغمبر په دې مکې کې دیکې خوري، او کله په یو ځای کې پټېږي او کله په بل ځای کې. د دې څه حلکه ته واړي خو داوت نه چلېږي، دی پټ ناست دی، قوم د طرف نه په ده باندې زور دی او کمزور دی دی. نو دې لپاره دې څه طریقه کول غواړي چې دې د دعوت کولو کې ښه آزاد کړي. خیر دغه خبرې کولې وي زه د رسول الله سره ملاو شو، بیا به هلته په دې مشوره وکړو. رالو دوی مکې ته، چې مکې ته راورسېدو رسول الله سره ملاو شو، رسول الله ورته وویل اوس نه پټ ملاقات په موږ کوو په ایام التشریق کې د حج د ورځې چې دا یولسمه دولسمه دیارلسمه په مینا کې به میلاویږو او د شپې به ملاقات کوو. هلته راشي هغوی صحیح د دې انصارو یو مشر دا واقعه په خپله بیانوي، او هغه د کعب بن مالک الانصاري رضی الله عنه. کعب بن مالک پېژنې؟ دا ډېر اوچت انسان دی. کعب رضی تبوک غزا کې د واقعه معروفه. کعب رضی وایي چې بیا موږ حج لووت، ووعدنا رسول الله صلی الله علیه وسلم بالعقبه. موږ رسول سم ته چې هلته عقبه هلته ملاویو جمراتو سره خوا کې دغه ځای کې ملاقات کوو په ایام التشریق کې. او وی موږ د رسول سره هغه شپه م وټاکله چې په دې شپه به ملاقات کوو. او وی زموږ سره مشر په هغه ورځو کې و عبدالله بن عمر ابن حرام، اسلام یې نه و قبول کړی. دا جابر دن پلار دی، دی مشر و. وی د شپې ناسو وی موږ چې دا سړی ملګری کول غواړي ځان سره، د ده په خبره کې زور دی. وی صحیح موږ پسې ور مخکې شو، موږ ورته چې یا ابا جابر انک سید من ساداتنا، ته زموږ په مشرانو کې یو مشر یې، زموږ په مخوریزو خلکو کې یو ته. موږ دا نه غواړو چې ته سبا له په اور کې او په جهنم کې سوځي، پته زمونږ زړه سوځي. وی هغه وی چې په دې مسله مې له ښه پوه کې ښه دعوت ور ورکو مطمئن کو په دغه ځای کې پې کلمه ووایې مسلمان کو د ځان سره، او بیا ورته ده ووایي ته زمونږ مشر او زمونږ د پیغمبر سره یو ملاقات دی، ته به مشر یې، خبره به ته کوې ټوله. وی صحیح زه سره ځم. وی په دغه شپه موږ ویده شو او سخ خوشحاله وو ځکه زموږ سره عبدالله بن حرام هم دی مشر. وی کله چې د شپې د دریمه یې څه تېره شوه، یو بل موږ ورور راپاسول کوم چې مسلمانان، خرجنا من رحالنا لمیعاد رسول الله صلی الله علیه وسلم. رسول الله سره چې موږ کوم لوز کړو د هغې لپاره ووتو. ورور ووتو تر دې چې په هغه ځای کې راجمع شو کوم ځای چې رسول الله مخوله. ونحن 73 رجلا، موږ درې او یا سړي وو. څو دي ده؟ درې او یا او ناشنا خبره ده. دوه پکې ښځې وې، دوه زموږ سره ښځې مو وي راغلې وې، یوه اسماء بنت عمر او دویمه ام عماره رضی الله عنها. او د دې واقعې هم راځي احد په غزا کې انشاء الله. په د احد هغه واقعې بلکې څنګه قرباني دې ورکړې ده او به تاسو بیا هلته انشاءالله واورئ. وی رسول سم ته په انتظار ناست و په دغه ځای کې چې رسول سم خورا نه چې ګورو رسول سم را روان دی او تره و سره را روان دی العباس ابن عبد المطلب.
او دی باور کې مسلمان نو عباس مسلمان نو خو دی خپل ترس دی خپل رواره سر راغی چې راغی کیناستو هلته وی تاسو ټول جمع شوی عباس وی موږ چا موږ را جمع شو وی بیا زه اوس خبرې کوم وای اورئ کوه چې پاسېدو نو دا خبره ورته وکړه چې اے مدینې والو تاسو زموږ د رواره پیژنې ښه د ده ګورئ دلته ښه غټ مقام دی صحیح ده چې د دې دین د لاسه ورسره د ډېرو نه لګي خو بیا هم دلته د ده مقام دی څوک ورته څه نشي ویلی ښه په عزت کې دی او دی غواړي چې تاسو سره ملګری شي هلته درشي مدینې ته نو وګورئ دا اول نه ګورئ که زمونږ در وارز سره ساتلی شي نو د اوس نه ووایي که نشي ساتلی هم څه په خبره وکړي تره دی پر واره باندې مین ده اګر که د هغه په دین نه دی وروسته اسلام قبول کړی خو دا خبره هغوی ته وکړه چې زما در واره ساتل ګورئ چې اسان کار نه دی ځکه چې موږ دومره زورور خلک یو موږ دغه دی ساتل راته بیا مشکل دي او چې تاسو یې بوځئ سباله به ګوره بیا دې کې جنګونه راځي قومونه به تاسو سره جنګ کوي نو چې تاسو ورته تیار یئ که نه یې کعب رضی الله عنه پاسید الله اکبر هغه ته خبره یې ختمه کړه هغه یاو وی فتکلم یا رسول الله رسول الله وی ته خبره شروع کړه خبره فخذ لنفسک ولربک ما احببت چې څه ستا خوښي او څه ستا د رب خوښي هغه زموږ نه واله خبره وکړه موږ تیار یو بالکل دغه یاره مه کوه عباس ته وی ستا رواره چې موږ یو دته هیڅوک څه نشي ویلی منګه جنگونه پیژنو او جنگونه منګه پیژني شدي سي نوي چې خبره کو خبره به ختم شي بدیزي دا زموږ زمواري ده يا رسول الله ته خبره وکړه او څه چې ستا خوښي او څه ستا د رب خوښي هغه وایلی تاسو او دا دلیل دی په دې باندې چې یعنی دا څه داسې خلک نه دي چې هسې راغلي دي او خبره ختمه شوه ښه مضبوطه اراده ده رسول سم پاسېدو بیعت وکړو دوی او بیعت کې اوسو خبري امام احمد بن حنبل دا روایت راوړی جابر رضی الله عنه یو خبره دا ده رسول سم وتی چې زما خبره به منی په هر حال کې که سختې او که راحتې دویمه خرچه به کوئ په دین باندې که غریبي او که مالداري او درېمه ده چې د ښه کار امر به کوئ او د بد کار نه به منع کوئ څلورمه ده چې د الله په باره کې به د چا نه یریږئ نه پنځمه ده چې زه درشم مدینې ته نو د سنه چې ستاسو د خپلو بچو د ښځو حفاظت کوئ د کورونو هغې نه به زما حفاظت کوئ سبحان الله په یو روایت کې دا راځي وی فتکلم النبی صلی الله علیه وسلم رسول خلک کړه فتل القرآن قرآن وی بیا دا خبره وکړه د شروط یې بیان کړو چې ګوره بیا ته بدی بدی کی نو په دغه کې یو کس راپاسېد البراء ابن معرور رضی الله عنه راپاسېد رسول صلی الله علیه وسلم ونیو وی والذی بعثک بالحق نبیا کوم رب چې ته رالیږلی په هغه باندې د قسم خورو یا رسول الله د څنه چې موږ خپل حفاظت کوو د بچو کوو د ښځو کوو ستا حفاظت به هم کوو فنحن والله ابناء الحرب موږ د جنگ بچی وګورئ موږ نیزو والا موږ تورو والا اسلحه موږ پیژنو او اسلحه موږ پیژني او یا رسول الله دا اوس موږ نه دا موږ ته د جنګونه په میراث کې پاتې شوي رسول سم دې سره ښه مطمئن شو په دې کې ابوالهیثم ابن الطیهان راپاسې ما تاسو څخه سات مخکې چې د نوم یاد ساتئ ابوالهیثم ابن الطیهان راپاسې وی یا رسول الله یو بله خبره رسول سم وتی څه وی په مدینه کې ګوره یهود اوسیږي تاسو په پته هغه یاو وی زمونږ د هغوی په منځ کې معاهدي دي لوزونه دي ډېر پخانه رسول سم وتی ماته پته ده وی غار سمون پرې کړی دی هودي سره سبار ته مون پرې دی بیا بیا را شیخ خپل قوم ته خپل زمکه ته مونږه قشم پرې دی رسول سم مسکه شو وینا ستاسو وینه زما وینه ستاسو تبعی زما تبعی ده زه تاسو نه یم او تاسو ما نه دا کې دی چې زه تاسو سره لړ شم بیا پرې دم تاسو سره بزنه همیشه ده پاره کله چې دوی راجم شوې درې بیعت ته پاره په دغه ټیم کې بیا دوه کسان پاسېدو هغه پوخانی
هغه ولونو کسانو کې چې د رسول صلی الله علیه وسلم خواړه عباس ابن عباده پاسې د خپل قوم ولته وي تاسو په تری چې د سړي سره په سبا دي تاسو بیات کوي هغه ته موږ ته پته ده وی تاسو د سره په دې باندې بیات کوي انکم تبايعونه علی حرب الاحمر والاسود د تورو د سپین ټولو سره په جنگ کوي وره د غریب او مالدار سره په جنگ راځي د قومونو سره په جنگ راځي ویني به تویږي خزی به کونډې کیږي ګوره بچی به یتیمانان کیږي که سبا له دا نشي کولی نو موږ مشرموي ګوره سبا خبره وکړئ بیا ورته را یاده کړئ ځین تاسو دې ټیم کې ګرم شی بیعتونه وکړئ او سبا له ګوره د دې خبرې نه واپس کېده نه کی هغو ټول را پاڅېدو ګوره موږ دا ټولو خبرو ته سوچ کړی دی عباس ابن عباده ته وی مونږ دې ټول خبر ته سوچ کړي خو یا رسول الله فما لنا بذلك الله برکای مونږ لسه مونږ دې هر څه لوز کو دا هر څه ختمو استاد لپاره او دا الله لپاره خو الله برکای سه رسول سمو ته الجنه جنت بدر کې بس یو بغیر پس یو رسول الله سره مخ کې الله سره مخ کې چې رب بیا تو خبر ختم کو نا سعد بن زراره او دې په دې او یا کسانو کې درې او یو کې ټول نه وډو کېو چې لاس څنګه رسول سمره مخ کې سعد را پاسه وی یو خبر لک صبر وې د لک صبر وکي مدینه والو لک صبر وکي من چې وی د خپل خان ستړي کړی د دوه لری نه راغلی او سفرم کړی د خبرو ګورې د ساتي د دې سړي سره مرګرتیا د ټول عرب سره دښمنۍ د ګورې بیا دې ته وایو د دې سړي سره مرګرتیا په دې کې فقر راتلې شي ګوره غریبی راتلې شي د زموږ د کورونه د زمکه پټي د هر څه قرباني دي شي کني شي یې کوله اوس پرې دی الله بر تسنوي او کوم له وزو کو بیا م نه کورونه ګوره الله مرانی شي هغه دې ته بیغه مشه ساده چې صرف یو پر بیعت زموږ د سره وشو او د راشي مدینې ته نو بیا به ته ګوري چې موږ څنګه دې ساتو او په دې باندې دوی هغه بیعت شو جابر دان وی جابر دان پکې وو وی فقمنا الیه رجلا رجلا یو یو سړی به پاسېدو فاخذ علینا البیعه رسول صلی الله علیه وسلم بیعت کو او دا به ته وی الله بدل جنت ترکی هغه دوه زنانه راغلې وی هغه هم بیعت وکړو خو دا هغه بیعت دي سوی چې ما صافح رسول الله صلی الله علیه وسلم امراه دا غوی سره رسول الله صلی الله علیه وسلم نکو دا غوی سره د جبی بیعت شو او د نارینه سره د سی بیعت شو نارینه سره د لاس بیعت شو بیا رسول صلی الله علیه وسلم دوی ته وې چې تاسو دیسی کسارو کی دیسی کارو کی چې دولس کسان په ځان کې مشران کې دولس چې له دولس مشرانی د دوی د قومونو زموري بر دوی په وګوي او د دولس سره بیا رسول صلی الله علیه وسلم جدا بیعت وکړه چې دا مشران دي ان شاء الله د دولس کسان سوکو او پاغه ټیم کې یو کس پکې خبر شو د ټول کیسه ګره د شپې روانه مینا ورزی دي او شپه ده درې مې ستې رشي د شپې او دا واقع روانه په دې کې یو کس راغی आवाज وکړو په دن ژوند ولاړو ورا پاسې را پاسې زمونږ خلاف خلک را جمع شي وي دا غینه بعد به سې شي او دا کس څنګه غلې کړې شو ان شاء الله دا ټول پر روان درسونو کې بیانو الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکي د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم تلو باندې او الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکي چې دې پیغمبر لار مضبوط راونی سو الله سبحانه وتعالى زمونږ شوق او مینا او محبت ته قران او حدیث سره خډیر کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين چا سره ته پوسی نو کولیش